بسم الله الرحمن الرحیم په انزر ټیپ کې دا کوم د شیپ ولا آپشن دی دا ډیر زیات یوز دی د ډیزاینینګ په کې فیس کې اوس دا په دغه کې مونږ مختلف قسم ګورو چې مونږ په کې مختلف قسم ډیزاینینګ په دغه کې څنګه کړای شو فور ایگزامپل تاسو یو پمفلیټ ډیزاین کوو تاسو یو اډورټایزمنټ ډیزاین کوو تاسو یو کالج دپاره یو پوسټ ډیزاین کوو او ته چې زه دا ایمیج په فارم کې څه کوم شیر کوم دلته اوس اول دا چې کوم مثال ته چې کوم ډیزاینینګ جوړوې ته به څه کې پیج لی آؤټ لپاره راشي اول به دوزه نه ته څه کې پیج به سلیکټ کړي ته په کوم پیج باندې دا ډیزاینینګ کړل غواړي دې پیج نه بعد به څه کې اورینټیشن مثال په تور باندې ته یو سرټیفیکټ ډیزاین کې یا مطلب دا ته یو فارم ډیزاین کې مختلف قسم یا مطلب ته یو ویب سایټ لی یو پیج ډیزاین کې ته یو فیسبوک پیج دغه لی یو پوسټ ډیزاین کې نور ډیزاینینګ لپاره موږ سره انزر ټیب استعمالیږي فار ایگزامپل هغه پوسټ په لینډسکیپ کې یا په پورټریټ کې فار ایگزامپل په پورټریټ کې په پورټریټ کې انزر لرولم په انزر کې موږ په چشي په بیس باندې دا کو دا شیپ په ټول چې څومره ډیزاینینګ هم نن موږ کسو دا موږ په چشي باندې کو دا موږ ګورو په دغه انزر کې په شیپ ټیب په دا شیپ آپشن په ترو باندې ګورو د څه لونه شو فار ایگزامپل دلته مو شیک کړلو دا مو سلیکټ کړلو لږ مزیات کړو یا چې دا مو سره فول راشي فار ایگزامپل دا مو سلیکټ کړلو دغه نه بعد په دغه کې کته وغواړې چې ته پکې مختلف قسم تس دا نارملی ګوره که ته لاندې باندې بوزي دا تا سره نه دغه کیږي داسې نه کیږي که ته وغواړې چې مثال په تور باندې په دغه کې تا سره مختلف قسم دلته مو شی وکړلو ایډیټ پوینټ باندې مو کلیک وکړلو ایډیټ پوینټ نه بعد مثال په تور باندې دوزه کې زه په دغه باندې شی کوم دغه راغلم رایټ کلیک مو په وکړلو مو یو پوینټ ایډ کړلو ای پوینټ ایډ کې دوه نه بعد مثال په تور باندې دلته راغلم دلته م رایټ کلیک کړو مو ډیلیټ سیګمنٹ 2 ولو رایټ کلیک مو وکړلو ستا به سلیکټ کې رایټ کلیک ایډ پوینټ دلته مو مثال په تور باندې ایډ پوینټ کړلو لیټ سې دغه ځنه زه څه کوم زه څه ډیزاینینګ پې اپلای کوم کنټرول ډی باندې مو دا ډیپلیکیټ کړلو دا چې کوم دی سلیکټ دی دا به زه لږ لاندې راولم سلیکټ حال لیډی دی فارمیټ لبراشم په فارمیټ کې به زه دا سینڈ ٹو بیک کم دا مو بیک لیو بوتلو دا به زه چی وکم لگ بی ویر تیر کم فار ایگزامپل چی کم دا دوار آپشن دی دست برانای آپشن ما سلیکٹ رو دغلا زه کلر چینج کم فار ایگزامپل سلیکٹ ما سر دخ کلر دا شین دی زه دا دخ شین نچی کم او چې دا کوم لاندې کلر دی دا لاندې کلر مو سلیکټ کړلو دا مو شی کړلو دا لاندې سلیکټ دی بارډر سلیکټ وو ښه شیپ مو بارډر لما کلر چینج کړلو دا مو ریټ کړلو دا به زه اوس پاس ور وخې جوم فار ایگزامپل دا مودل ته پریخو اوس دا کوم دا برنای چې په دغه مو نزه سلیکل کړل غواړم په شیفټ او په ارل باندې مو شي ته کنورټ کړلو مو اردو ته کنورټ کړلو مو اردو ته کنورټ شلو دوزه کې زه فار ایگزامپل فونټ په زه دوزه لراشم فونټ په زه د اردو ولا فونټ سلیکم فار ایگزامپل د جمیل نوري نستلیک ته د اردو یو فونټ دا مو سلیک کړلو دلته بوله شی کوم سایز مو ولا لږ زیات کړلو سایز سره مو سره ټیک شولې کرسر مو سره زیات شولو فار ایگزامپل دلته مونږ شی کو کوم کلر کې دا لیکل پکېږي وشو که ونه شولو رایټ کلیک نه بعد ایډ ټیکسټ فونټ نه فونټ نه سلیکټ شوی اب الف فونټ په سلیکټ کوم جمیل نوري نستلیک دا به زه غټ کوم کنټرول اے
کنټرول به نیمه سلیکټ کړلو غټه دوه پر ځین چې دا فونټ مو سره نورم غړ شي مو دلته راوستو به هر مته کلیک وکړلو دا اوس مو سره په دمه نه لیکل لاغل فور ایگزامپل کې دا نه لاندې ته په دوزه کې څه لیکل کړل غواړي دلته مو کلیک وکړو دغه پسې زه لاندې راغلم خو دا به زه چې دا کوم لیکل اوس زه کوم دا به زه لږ بیا واړه کوم فور ایگزامپل دلته ورسره زه څه شی کوم زه ورسره د ایډرس لیکم لیکل شي که نه شي لیکل نه شي هلته به یې ولیکو بیا به سره وکوشو دا چې کوم دغه نه لاندې ټیکس راغلو دا به زه کم کم پورا چرګانم شته ښه دلته مې لاندې راکوس کړلو فار ایگزامپل چې دا کوم یا د هلته کنټرول زیډ باندې په ما سیټ کې ده ورسره یې فار ایگزامپل دلته ما څه شی کړلو دا به زه سلیکټ کړم دا به زه دا برابر شولو سم اوس کتی شي مثال په تور باندې دغه کې د مونوګرام هم راشي مونوګرام دپاره دلته مثال په تور باندې ما دغه باندې کلیک وکړلو دلته ما یو شیپ واخستو دغه شیپ چې کومه اوټلاین دی اوټلاین نه به زه اول د سایز زیات کړم دغه نه بعد بوله چې دا کوم کلر دی دا به وله وایټ کړم داسې شی شته به چې که دا کټ دی په دغه ځای کې په دغه مه رایټ کلیک وکړلو رایټ کلیک نه بعد یا مثال دا مه سلیکټ کړلو دلته راغلم دلته به زه دا فل کړم په چشي باندې په پکچر باندې رایټ کلیک دلته مثال په تور باندې په دغه کې کوم یو مونوګرام هم ته وغواړې تی پکې لوډ کولی شي فار ایگزامپل ما پکې جی پی جی چې وي دا صحیح ده دا مه سلیکټ کړلو دا دلته ما سره شی راغلو دا پکې مونوګرام راغلو اوس مثال په تور باندې دغه ځای کې ته چې کوم قسم څه شی ورکوې زه دغه ځای کې یو ډیزاین جوړوم انزرټ نه راغلم په انزرټ کې فار ایگزامپل دلته ما په دغه راونډډ سایډ چې کوم ریکټینګل یي دا یو ریکټینګل مې جوړ کړلو په دغه ریکټینګل باندې ما رایټ کلیک وکړلو او دلته مې څه شی کړو ایډ ټیکس مې کړل نو په دغه کې زه اوس ټیکس لیکلی شم فار ایگزامپل زه څه شی لیکم ما ولیکلو دا به زه د هوم نه څه شی کوم دا به زه غټ کوم دا به زه دغه ځای نه کم کوم داسې او داسې به وله سایز زیات کوم چې کومه پرې رادرومي پکې دا مې دغه ځای نه ونیو دلته یې مخکلی شي اوس د دغه کوم فار ایگزامپل دا کوم دا بارډر لاین دی دلته به راشي فارمیټ لا که په دغه باندې څه افیکټ اپلای کړي دلته به راشي فار ایگزامپل دلته موږ سره مختلف قسم افیکټس دي کوم قسم افیکټ فار ایگزامپل دا افیکټ دی ما سره په وینو دلته ما شي داسې به ښکاري لکه بټن په فارم کې دغه ځای کې مثال په تور باندې کوم لیکل چې پکې شوی په کنټرول ای باندې ما سره کړو لږ د کم شي دغه نه مله سایز ډیر غټ دی فار ایگزامپل ما لږ کم کړلو ای لږ کم نه بعد ما به هر څه کړلو دا چې کوم د بټن دی یا دا کوم شیپ ته دا شیپ مو شی کړلو لږ مری سایز کړلو مله مو سره راتلای په دغه د لیکلو په دم رضای کې مرزي د مودل تر واستو اوس په دوزه کې خوش خبري کې نه بعد ته مثال په تور باندې چې کوم قسم چې شي کېم ته اډمیشن آفر کې آی اډمیشن په یو بل شیپ کې ولي کې په سرکولر شیپ کې نکله شي فار ایگزامپل په ریکټینګولر شیپ کې نکله شي یا دلته دا ملټي سایډ یا ون سایډ یا ټو سایډ چې دا کومي تاسو سره دا راوند شیپ دا مختلف قسم ریکټینګل دی خو په بازي کې یو سایډ راوند دی فار ایگزامپل زه دلته دا شایلی کوم دلته مو دا شکل دا مو دا دوا اپوزيټ سایډ شي دا راوند دی دا لزه چې ورکم دلته زه راغلم فل لا په فل کې زه راغلم ګریډین لا ګریډین کې مو فار ایگزامپل دلته مور ګریډین لا راغلم په مور ګریډین کې دلته مو ګریډین فل لا راغلم په ګریډین فل کې فار ایگزامپل کوم دا کلر دی دا کلر مو سلیکټ کوم سلیکټ کې تاسو را با کلر چینج کیږي
فور اگزامپل دا ماستر چې شي دا ماستر ریډ شي دا چې کوم ریډ ولا افیکټ دا ریډ ولا افیکټ زه ختموم یا لکموم چې کوم دا لاست ته لون دی ویخ کده مې ماستر دا ریډ شکل افیکټ روشي فور اگزامپل مو دا کړلو نو ماستر دوړو سیډو کې په منس کې چې دا اوس کته چې لګ د زیات شي نو په منس کې مو دا چې وکړو کوم یاد ته چې لګ د بکې دا روشي کوم کې سمم تر اوسه یې 3D افیکټ ولا مونږ ورکو دلته زراغلم بیا فور اگزامپل دغه ما شی ورکړلو ما یو 3D افیکټ ورکړلو گریډینټ ما ختم کړلو اوس په دغه کې زه شی کم زه سلیکل کړل غوړم رائټ کلیک ما په وکړلو اډ ټیکس ما کړلو دلته اوس چې کوم کې سم مطلب کوم کوم شی نه تا افر کین او ما شی نه افر کا فور اگزامپل دا کوم لیکل په کې کنز په انګلیش کې کم اولنه ما فور اگزامپل 1 نمبر باندې ولیکلو Puxa. Computer networking, networking que RKING networking. Os paquetes são fora que tem. Computer. غټ پی کوش کوری فور اگزامپل دا ما غټ کړل نت ورکینګ هغه ټیک ته دلته مې ای نه لیکلی دا ما فور اگزامپل ای کړلو د دغه فونټ کلر کته چې تاسو سره د څه شي بلیک شي دا به زه څه کوم دغه چې په دغه باندې به بلیک ښه کوری دلته ما دا کلر څه کړلو بلیک مکو یا به پیور بلیک کو پیور بلیک مکړلو اوټلاین چې کوم دی اوټلاین به ولا زه څه کوم دا به ولا زه بلیک کوم دغه باندې به نورم لږ ویزیبل شي دلته چې دا کومې موږ سره فور اگزامپل دا د دغه به زه وکړم چې دا به زه لفټ یا رایټ جسټیفای کړم اول لفټ جسټیفای کړلو دغه نه بعد فور اگزامپل موږ پکې پروګرامینګ دغه نه علاوه مثال په تور باندې په فرست سمستر کې تاسو کوم کوم غوي نتورکینګ شول او افیس اتوميشن آی سی ټی انفارمیشن انفارمیشن ان کمیونیکیشن ټیکنالوژي به دا ټیکنالوژي پورا نه شو لیکلی دغه نه علاوه فار اگزامپل آپریټینګ سیستم اوس کته چې دا نور د سایز ولا کم زیات کمم زیاتاره شي فور اگزامپل دا پکې ما ولیکل اوس دې دغه نه علاوه دا ما سره پکې راغلو فور اگزامپل کته څ خپل چې کوم انسټیټیوټ ته اخ پکې څه ایمیجز یې شې شو کې دل غوړي دا به زه سلیکټ کم فور اگزامپل مو سلیکټ کړو دا به زه لک شې کم دا به زه لک بره بوزم بره مو بوتلو اپې کټ شولو دا به فارمیټ لراشم په فارمیټ کې به دا شی کوم دا به زه بیک لیئر باندې سینډ کوم دا مو بیک کړلو نو اچ شی آپې بره راغی نورې ته وغواړي نور یم کې ښکلی شي یا فیل حل د بسون داسې دی وي اوس فار اگزامپل دلته ته څه شی کې ته چې ملټیپل ایمیجز یا مثال په تور باندې ته ایډرس یا څه شی پکې د خپل ارګنایزیشن ولا اډ کېدل غواړي نو لاسټ کې کوم فار اگزامپل لاسټ کوم ایډرس بار دی یا لاسټ سایډ دی په دغه لاسټ سایډ کې مو شیر ټو مو یو ډایګرام ایډ کړلو دغه به زه فیلنګ کې به زه راشم دا فیلنګ کې به ګریډینټ لراشم ګریډینټ کې چې کوم لاسټ ګریډینټ دی چې زه ګریډینټ سلیکټ کوم او پیپلای شي خو زه دغه دا چینج کوم فار اگزامپل دا ویلیو مو سلیکټ کړی دا زه نه دغه مې شی وکړلو دغه مې ویر کړلو دغه تیز شین کلر چې کوم دا لاسټ سور دی دغه مې زه فار اگزامپل شی ور کوم په دغه شنو کې یو کلر ور کوم لیټ چې دا کلر مو ولا ویر کړلو اوس دا ګریډینټ فار اگزامپل ګریډینټ پی اپلای شو ګریډینټ اصل کې ملټیپل کلر چې کله ته په سیم اوبجیکټ کې ختم ګریډینټ یې یو یو موږ سره سالید کلر دی دا باندې شې کوم یو 3D افیکټ کول اویر کوم اوس په دغه باندې فار اگزامپل زه شې کوم مختلف قسم انفارمیشن په لیکم ا انفارمیشن سره سره زه غوړم چې زه په کې شی وکم مو فار اگزامپل انزرت لراغلم دلته وړه وړه شیپس هم په کې زه انزرت کولای شم فار اگزامپل دلته مو شی وکړلو
دلته مو یو شیپ بل ایډ کړلو. فار ایگزامپل دلته مو دا شیپ ایډ کړلو، په دغه شیپ باندې مو شیو کړلو، فیل لا راغلم، فیل باندې مو کلیک کړو، په پکچر باندې دلته راغلم. دلته زه ګورم په ډاکومنټس کې مو سره یو فولډر او په کې ډېر تصویرونه والې وم چې دا دی دغه کې زه لیټس چې دا ایډرس په کې اډ کام دا ما اډ کړلو. دلته ما سره شیر او اکثر تاسو ایډرس په ځای باندې چې کړی دا یې پکې ور کړی دا ما سلیکټ کړلو. دغه مخې ته به زه بیا چې ولیکم زه به ورته ایډرس ولیکم، زه به ایډرس پر لیکم نه، بس دا به ما سره اټومیټک شی هغه سمبولیک ریپرزنټیشن شولو ایډرس لپاره. فار ایگزامپل دا زما بیا سلیکټ کړلو، دغه نه بعد زه انزرټ لراولم پین یا کومه دا شیپ دی دا شیپ مو شیک کړلو، دین چې په سیم شیپ کې راشي ډوپلیکیټ مو کړلو. ډوپلیکیټ نه بعد زه راولم فار ایگزامپل په دغه ځای کې مو شی وکړلو، یا مې لیټ سې دا مې لږ اوچات کړلو زین چې مو سره په ټول ایر کې پکې راشي. دلته زه راغلم په دغه ځای کې، اوس زه بیا دغه فارمیټ لراغلم، په دغه فارمیټ کې فیل لراغلم، په فیل کې په پکچر باندې زه دا فیل کوم، اوکې وکړلو. دلته مو سره نور مختلف قسم، فار ایگزامپل مو سره ټلیفون ولا شکوم ته یوز کوي، مو لیټس دا آپشن واخستلو، یا شکوم دا ټلیفون چې کوم قسم آپشن هم دی دا مې انټر کړلو، نو دلته مو سره شیر او ټلیفون ولا آپشن پکې راغی. کته چې دا صحیح ویزیبل نه بیرته راوشه، دلته فار ایگزامپل مو کلیک په وکړلو، لیټس چې مو دا مو واخستو دا شین خو پورا سم ویزیبل نه و، دا به د تور بچوکو دا اوس یخ پرې ښه دی، دا ویزیبل دی. فار ایگزامپل دا ما سره ټلیفون ولا شولو، دا ایډرس شولو ټلیفون شو، که ته ویب سایټ بیز باندې مې تاسې انفارمیشن مطلب ویب سایټ دی وي پیج دی وي یغه دپاره ما فار ایگزامپل په دغه شیپ باندې شی ډوپلیکیټ مو کړلو. ډوپلیکیشن نه بعد زه دلته راغلم فار ایگزامپل لا په د سنټر سایډ باندې مو واچلو، ما سره څه شی فیسبوک یو پیج دی مثال په تور باندې ما سره دی ولا. دلته زه راغلم فارمیټ لراغلم، فارمیټ کې زه شی لراغلم، شیپ فیل لراغلم، په پکچر باندې فیل کم، په دغه باندې مکلیک وکړلو. فار ایگزامپل دلته به وکړو چې د فیسبوک ولا ځان له ما سره که چېرته هغه وي آیکن وي چې اپ کې زه کوم دی دغه دی. فار ایگزامپل دا مکلیک کړو، نو دلته ما سره شیر او فیسبوک ولا آپشن راغلو. اوس دلته زه غواړم چې زه ما سره څه شی اډ شي، زه انزرټ لراغلم، ما سره ټیکس فیلډ شته دی، په دغه ټیکس فیلډ باندې ما کلیک کړو. فار ایگزامپل دا بلینک ټیکس فیلډ دلته ما اډ کړلو، دا مو ډیلیټ کړل، دا چې څه انفارمیشن پکې دا مته ډیلیټ کړلو. دلته زه څه لیکم، ایډرس فار ایگزامپل لیکم المدینه سکول اینڈ کالج، فار ایگزامپل دا ایډرس ما ور کړلو. ای دا ځنه مسئله کړلو، دا مو دلته راوستو، اوس که خیال وکړي دا خو دغه بیک گراؤنڈ کلر په وجه باندې مو سره څه راسي کوم چې بیک سایډ کې ډیزاین یې مونږ کړی آی ورک کړلو، نو دلته به زه څه شي له راشم، اول به دا کوم شیپ چې مو سره کړی دغه له به راشم، تا به زه نو فیل کړم، چې نو فیل مې کړلو نو مو سره څه شلو آشای ته ختم شو. اوس زه د کوم لاین دی زین چې د لاین هم ته ختم شي چې پاتې نه لګیږي، دا به زه نو لاین کړم. نو اوس په نو لاین باندې دا اوس چې کله ته سلیکټ کوي دا به وي تو سره یو مطلب ټیکس فیلډ دی، خو داسې پته نه لګي چې دا لیکل دلته کړي که دا ټیکس فیلډ دی. دا به زه شو کوم، فار ایگزامپل دا به په کنټرول په شیفټ او په ګریټر ساین باندې به زه شی کوم، دا به لږ غاټ کوم چې ویزیبل شي، غاټ مې کړل بیرته بیا یې وښوم. کنټرول شیفټ او په شی باندې فار ایگزامپل المدینه سکول دا نور شی خو سینه ولیکلی که نه، بس صحیح شو دا موش که چې سي لیکلی ځکه ما سایز ولا زیات کړلو. آی له اوس بیرته وخم بلم راخلم، دا مو فار ایگزامپل دلته دغه کې مرا وست، اوس دا زین چې زی ایډجست کم دغه ته بالکل مخامخ راولم. دا کلر چې کوم د ټیکست ولا دی که تاسو یې چیرې دا سم ویزیبل نه په دغه باندې، نو دلته به راشي ټیکس فارمیټ کې شي له فار ایگزامپل ګورو دا سور کلر په ویزیبل دی، سم نه ویزیبل، دا په ویزیبل دی، دا په ویزیبل دی، چې کوم قسم کلر یا مثال په تور باندې وایټ کلر به په لخه ویزیبل دی، دا مو وایټ کړلو. ورسره به زه چې د دغه کوم مطلب د آوټلاین دی، آوټلاین مو ولا وایډ کړم، بیا به نور هم ویزیبل شي، آوټلاین مو ولا ویزیبل کړلو. اوس دلته مو سره فار ایگزامپل زه کلیک دلته وکم، دا مو دلته ایډ کړلو، اوس زه دلته ټلیفون نمبر ایډ کړم، زه انزرټ لراغلم، انزرټ کې مو په ټیکس فیلډ باندې کلیک وکړلو، یو خالي اولنی چې کوم دی سمپل ټیکس فیلډ دا مې ایډ کړلو. دلته مو سره فار ایگزامپل مختلف غراغلو، ما ورکړو 0092 فار ایگزامپل 300
double two, double one, double two, three, four, five, for example, that number day. That number mo enter kralo. Dil tamo shayok ro dozan amada select kralo. Selection chada color two-sided arrow paroshi no da mung sara selection ida showayi. Yes, dil ta zaraglam mo sara da select te zaba da shayok kam da baza no fill kam. Pa no fill mo niche background kum yes, color iya ba mo sara rodrumi. Dil ta baza shayok kam kum outline de outline banta khatam kam. دل تک کوم موستر ٹیکس تے دا ٹیکس پز ا وائٹ فیل کم ٹیکس کوم فیلڈ دے مطلب اؤٹ لائن کوم دے دابم چ موستر خر ویزیبل شی اس دا کوم ٹیکس مو سلے کڑے پ کنٹرول پ شفٹ بن مو شیک ڈلو دا مول غاٹ کڑلو نورم سمری تا غاٹالے شی مو دم ر غاٹ کڑلو فار ایگزامپل دل تا مو را وسترو دا سے مو دا سلے کڑلو فار ایگزامپل دا چ دا کوم ونڈو دا موستر دا ونڈو مو سلے کڑلا سلیکٹ شولا موسرا ونڈو پر کنٹرول اے باندې دا ٹکس پکی سلیکٹ لو پر کنٹرول شفٹ دمم لگ غاٹ کم غاٹ شولو لان دیرا کوش ولو نور بھی مسوچے لان دیرا کوش دو زنه بچیو کی موسرا پ یو لائن کی راشی دا موسرا دل تراغلو اوس چھ کوم دا مثال پ تور باندې دل تا ما را وستو لیر چھ دمو پ دوزہ کی پری خود زکہ چھ ب دوزہ کی دلی کل راغلل پ دوزہ کی زیو ٹکس فیل ایٹ کم نو زب چھیو کوم دا ٹکس فیل پ کنٹرول ڈی باندې مو ڈپلیکیٹ کڑلو دا ما راوستو دو زل زل اگر اغا پروسیس ما بار بار ونه کړلو زو ون ټایم کم دل ته زراغلم فار ایگزامپل فیسبوک خو لري موږ سره شتا نورمالي ابریویټډ فارم کې لیکلی اف ډاٹ کام مطلب فیسبوک ډاٹ کام سلیش ال دی مخ کې ور سره فیسبوک وکړم دی چې دغه دا مطلب دی اوس فار ایگزامپل موږ حکومت کالج د سنټر هغه المدینه ڈی ای ٹی سنټر دا مونگا فیس بک پیج ایڈریس تے جدا پکی ویر کینو پدا مندا فار ایگزامپل ادا فیس بک پیج ایڈریس شولو پدا من مو کلک کڑلو کنٹرول ڈی باندے فار ایگزامپل دل تزیو ای میل ایڈریس ہم د خپل کانٹیکٹ تے پورا پکی اٹ کال غوڑم فارمیٹ کی بزر اوشم فار ایگزامپل دا شیپ لا شیپ کی بزت شیو کم دخ کی بز ای میل ولا ایمیج لوڈ کم زکہ چ زپ کی ای میل ویر کم مو سر مثال پ تور باندے دا ای میل ایمیج دے دا مسلک کڑلو دل تا مو سر شیر اوغے دا ای میل ولا ایمیج راغے دا چ کوم آپشن دے دا اس د جی میل ای میل دے زکہ چ ای میل ملٹیپل ای میل ٹائپ کے دے شی دا مو سلیک کڑو دل تر اولم پ کنٹرول ڈی باندې مو ڈپلیکیٹ کڑلو دا چ کوم انفارمیشن دی دا مو ټول سلیک کڑل دل تم ولی کل فار ایگزامپل ڈبلیو یا ڈائریکٹ پز جی میل ولی کم فار ایگزامپل المدینہ ڈی ای ٹی سینٹر ایٹ دا ریٹ جی میل ڈاٹ کام دا چ شدہ ایڈریس شولو ای دغه علاوه ک نور داسې سې انفارمیشن وی نو هغه نور انفارمیشن هم ته دلته ورکال شي فار ایگزامپل ز دغه نه دغه چې کوم موږ سره د کوم کوم کورسونه آفر دي فار ایگزامپل دغه کې زه شی وکم په دغه سایت کې زه یو بل یو څه شی وکم یو ګول یو سرکولر شیپ ایډ کم فار ایگزامپل دا شیپ مې انټر کړلو په دغه کې مو شی ویلی کلو دا مو سلیک کړلو دلته مراوستو دغه ما اوټ لاین شی کړلو دل ما اوٹ لائن سائز لگ زیاد کڑلو اور سرا اوٹ لائن لما کلر چیک ڈو ولا وائٹ مکڑلو وائٹ شولو ای دغنا باز زو اس غوڑم چ پدخ کی زت شیرا ولا مثال پ تور بن دخ کی لیکل را واڑم لیکل را وستلو پر رائٹ کلک م پ وکڑلو دل تز چ ایٹ ٹیکسٹ و دخ کی زو شیک رش ٹیکسٹ کرایشم و دل تما چ شی ولی کلو مو ولی کلو آفر کورسز کنٹرول ایم نے مدا ٹول ٹیکس سره کڑلو دل ته مثال په تور باندې زه هم لراغلم په هم کې موږ سره دل ته یو کاپر بلاک بلیک یا امپیکټ یو ټیکس ته هغه غټ ټیکس دی دا مو سلی کړلو ی دو زنه ته چې وکا دا نورم ولا سایز زیات کا سایز مو ولا زیات کړلو بس 20 د دغ سایز برابر دی په دا موږ مو پکې راوستو بهر مته کلیک کړو دل ته مو سره کورس آفر او الریډی دا سره راغله دا نو په دا طریقه باندې ک په دغ کې ته غوړی چې دا اوټ لاین دی تاسو سره به کې وی سلیکٹی کا فارمیٹ لراشا فار ایگزامپل دل تا زراغلم دل تا ما اوٹ لائن لول سائز زیاد کرو سائز مولا زیاد کرو ادھر ڈیفالٹ اوٹ لائن بلیک تے نا بلیک تے نہیں ادھر اوٹ لائن دا موسرا وائٹ شی وائٹ مکڑل نو دل تا موسرا دا ایفیکٹ داسے شکل کراغلو فار ایگزامپل ادھر نے علاوہ چھ سوک پکی ٹیوٹر بھی مثال دا غیر سے انفارمیشن تا غوڑے چھ پا دخ کے موسرا ایڈ شی دل تا بکلیک وکی ای دو زنه چې کوم قسم ونډوم را واخلې کوم قسم شیپ هم را واخلې ته اني ټایپ او شیپ را خستای شي فار ایگزامپل دل ته زه شیکم زه دغه شیپ را خلم دا دل ته زموږ شی وکړلو دو زنه ما ډرا کړلو دا اوس د کوم ټاپ ولا کوم کارنر دی د مو سره راوندډ شیپس دی ای دو زنه ما سلیکټ کړلو فار ایگزامپل دغه لم زه شی ورکم دغه لم زه ګریډینټ کلر ورکم دل ته ما شیپ لراغلم ګریډینټ لراغلم
په ګریډینټ کې دلته ما چې کوم لاس د لاندې اپلای شوی دا به اپلای شي دا ما دلته زه ګریډینټ سلیکټ کوم نو ما سره د لاندې پ اپلای شو کته یې چې همدا د پر راشي ټیک دی کته یې چې نه زه وله کلر چینج کوم نو په دغه منځ کې چې کوم کلر دی فار اگزامپل دا ما دوزنه څه شی کړلو دا ما دوزنه لیټس چې داسې کړلو نو دا شی شولو په دغه شکل کې شولو دا کلر دی ته چې زه وله دام چینج کوم دا وله ما شی کړو فار اگزامپل دا ما وله وایټ کړلو نو تا سره لیټس چې ما بس همدا پرېښو که په دغه کې ته چې دا سایز د کم زیات شي مطلب دا کوم د ګریډینټ چې دی کوم یو هم پکې زیاتوي کموي نارملی دلته به بیا کلیک وکړو په دغه باندې ځان پوه کړو نارملی په دغه ګریډینټ په دا چې کوم شي اوس خو په دغه کې مختلف قسم افیکټ دي فار اگزامپل په کوم سایډ باندې تا دا ګریډینټ اپلای کړې په دغه شکل کې په دغه کې نارم چې موږ کوم اپلای کړی او په دغه شکل کې او په دا هوریزنټلی ورټیکلی په دغه شکل کې فار اگزامپل په دغه شکل کې اوس انډیا هغه ته جوړه شوه جنډا ته جوړه شوه نارملی نو دا اوس مختلف قسم کلرز دی په بیز باندې ته چې شکلی شي ته په خپل یا داسې چې کوم مثال دا شیپس دي په دغه کې که ته وغواړې چې ګریډینټ پکې زه راولم فار اگزامپل ما سلیکټ کړو یو ځنه ملټیپل کلر که په دغه کې وغواړم دلته زه راغلم کلیک مې په وکړلو ګریډینټ مې سلیکټ کړو لاسټ چې کوم ګریډینټ دی اټومیټک دلته هم راغلو دلته راغلو اوس فار اگزامپل چې د دغه کوم ګریډینټ کوم مطلب فارمیټ ته دغه کې تاسو سره مختلف قسم ګریډینټ ته اپلای کولی شئ فار اگزامپل د دغه چې کوم دا موږ سره د فیل هل لینیر دی فار اگزامپل ریډیل مکړو د ریډیل چې دا کوم لاندې پلی شوی په دغه شکل کې شولو فار اگزامپل دغه نه علاوه که موږ وکوسو ریکټینګولر مکړلو ریکټینګولر په ما سره په دغه شکل کې شولو نو کوم قسم شیپس دی کوم قسم هغه چې ته پې پلی کوې څه شی به وکړم د اوسنه فار اگزامپل ما پات کړو نو پات ما سره څه شو په دغه قسم شکل کې شولو کته چې نه ما سره دوه ما سالیډ وي نو بیرته ما چې باندې په سالیډ باندې مخکې کړو ما سره په خپل شکل کې دا د خپل کلر کې وي ځکه چې لیکل دي پکې وه لیکل پکې بیا ورکیږي دلته ما فار اگزامپل دا سلیکټ کړلو رایټ کلیک ما په وکړلو دلته ما چې کړو ایډ ټیکسټ نو په دغه په سنټر پوینټ باندې ما سره څه دی اوس په مخ کې د لیکلو نه په کنټرول شیفټ او په ګریټر باندې به زه څه وکړم هغه تاسو با کرسر هغه ته ګورو چې کوم ځای کې بلینکینګ کې سایز غټیږي سایز ما هغه کړلو فار اگزامپل دلته زه څه ورکم انسټرکټر ورکم چې مطلب انسټرکټر څه دی انسټرکټر چارج وکړم فار اگزامپل موږ سره لیټس چې ګوهر موږ سره څه دی انسټرکټر دی ګوهر علي کوالیفیکیشن کې زه لیکم بی اے سی ایس آی سی پی فار اگزامپل انسټرکټر بل کې زه لیکم فار اگزامپل ایم ڈی دا به زه سلیکټ کوم یا به د کوم شیپ ته د شیپ په لږ ریسایز کوم چې ما سره پکې او لږ بیلان دی کوم اوس دا لیکل کلر له براشه ټیکس فیلډ له ټیکس کې مو فار اگزامپل بلیک کړل په بلیک کې هغه نه ښه ښکاري ویزیبل دی پې دلته فار اگزامپل دغه له ما څه وکړو دا مو له بلیک کړلو فار اگزامپل په دغه باندې که ته څه افیکټ اپلای کړې نو دا افیکټ په دوه ځنه مې اپلای کولی شي مختلف قسم افیکټ په دغه ټیکس باندې که ته وغواړې چې ته اپلای کړم نو دا افیکټ هم پرې اپلای کولی شي فار اگزامپل دا افیکټ په ما اپلای کړلو لږ مچ شی وکړلو دا ما سلیکټ کړلو او کنټرول شیفټ سمالر باندې ما سره څه کېږي دا کمیږي لږ مقام کړلو ما سره پکې دا راغلو اوس فار اگزامپل دا چې کوم دا مطلب فیسبوک ته پاره یا یو پیج د پاره یا د پرنټ ته پاره تو دا ډیزاین کړلو نو دا اوس په ورډ فارم کې دی نو که دا ته وغواړې دا ته ایمیج فارم ته کنورټ کولی شي فار اگزامپل دا ما څه وکړلو دا مې لږ په دغه سایډ باندې موو کړلو چې ماته داسې وخت کوري چې سنټرلایز دی فار اگزامپل دا ما سلیکټ کړلو دا مې هم څه وکړلو لږ مو موو کړلو بره م کړلو فار اگزامپل دا په دغه شکل کې دا چې کومه اوټلاین دی اوټلاین بوله لږ نورم زیات کړم یا نه اوس له خخ کاری دا سم دغه اوټلاین فار اگزامپل لګ نورم زیات کړلو ی دو زنه موږ سره اوټلاین زیاتیږي اوس کتیچ په دغه باندې نور سی افیکټ فار اگزامپل دا مو سلی کړلو دلته شیپ لراغلم په شیپ کې مو سره مختلف قسم شیپس دي دا مې په اپلای کړنو دا مو سره چې یو 3D افیکټ لرا کوي فار اگزامپل دا مو سلی کړلو دو زنه
ته چې لږ د سایز د کم شي دوزنه چې په منځ کې شوي د سپریشن واضح وي دا مو دوزنه سلیکټ کړو اوس فور ایگزامپل په کنټرول اس باندې مو سره چې وشولو ز سیو له لاړلم ډیسکټاپ باندې فور ایگزامپل دا مو سیو کړلو دغه مو څنګه مو کړ دغه مو فور ایگزامپل نو مو کړ پمفلیټ اوکې مکړلو دا سیو شولو سیو د په ورډ کې مو سره سیو کړلو شکه ورستو پکې ز چینج کم چې دا مو په هغه کې سیو کړی وای په پی ډی ایف کې نو اخ کې بیا چینج نه کیږي نو دا به زه څه وکم زه به راشم فایل له به راشم په فایل کې به سرویز له راشم په سرویز کې به ډیسکټاپ له راشم همدا فایل د ټیپ په بټن باندې مو سره د فارمیټ له لا راج کوم سره کې تف سیو کې پی به ولیکم نو ډایرکټ به مو سره شیر شي پی ډی ایف په راشي اوکې مکړلو دا اوس تاسو ګوره مو سره به پی ډی ایف کې ډایرکټ کولاو شي دا مو سره څه وشو الته خو مو کم کړی او ځکه داسې ښکاره کېدو ا مو سره د ډیزاینینګ چې وشو په دغه شکل کې وشو دلته کا وکسې لاندې وسم سپیس شته خو دلته کا وکسې دلته مونږ ته نه ښکاره کېدو دا سپیس نو دا اصل کې مونږ دلته سایز دمره کم کړی د پیج والا دلته مونږ راشو کوم یو پیج دا مونږ سره ای فور یس سر ای فور فور ایگزامپل دا مو سلیکټ کړلو دغه لبه زه دغه سایډ نه لږ مدا کم کړلو ځکه چې دا مو زیاته خسته و اوس هم زیوا بهار دی لږ م کم کړلو ډېر بې کم کړو اوس یغ نه به داسې ښه ښکاري فور ایگزامپل دا شولو کنټرول از باندې اوس دا مو سره په څه شي کې راغلو دا په پی ډی ایف کې راغلو نو زه خو چې په پیج ورکم پی ډی ایف خو نه شم ورکله ایمیج فارم کې به ورکم ایمیج دپاره مو سره دلته یو سافټویر دی پی ډی ایف کنورټر آیس کریم پی ډی ایف کنورټر په دغه باندې آنلاین هم کیږي خو آفلاین ورته وښوم چې آفلاین به دغه نه اوس څرنګه زه ایمیج جوړوم دا مسله کړلو فور ایگزامپل دلته زه راغلم فارم پی ډی ایف ځکه چې پی ډی ایف نه زه سلیکشن کوم دلته زه په دوز باندې سلیکشن کړی شم که مثال په تور باندې داسې واضح تو سره وي په ډریګ اینډ ډراپ باندې دلته پرې ما سره دا سلیکټ شو دلته چې کوم مو سلیکټ کړی دا شی مې سلیکټ کړی دی ته فایل نه مارو شي یو پیج داسې کې څومره پیجونه یې پیجونه ورته یو پیج باندې وکنه دلته دا اوس بیرته څه شي ته کنورټ کوي ورډ ته کنورټ کوي ورډ ته زه نه کنورټ کوم زه شي ته کنورټ کوم زه جی پی جی ته یا پی ان جی ته یا بی ام پی ته د تصویرونو فارمیټ دي مثال فور ایگزامپل زه جی پی جی ته کنورټ کوم کنورټ مو وکړلو مو سره یو فولډر کریئټ شو پخ کې یو ایمیج کریئټ شولو ا مو سره چې دا اوس مو سره چې یو ایمیج کریئټ شولو نو دغه نه ته چې کړای شي دا اوس ته مطلب په پیج باندې په هر شی باندې ورکال شي نورمالي کلم چې تاسو سره مطلب پروفیشنل ټولز نه وینو پروفیشنل ټولز دا هغه پکې ټوله مخشوي دي دا مخشوي کنه مونوګرام دا به بیا په بل طریقه خیر دی دا اینو کدا مطلب اوس نه وای کتلې دلته ما دا سلیکټ کړلو دا مې ډیلیټ کړلو انزرټ لزه راغلم انزرټ کې دلته ما شو کړو ایمیج لراغلم په ایمیج کې فور ایگزامپل زه پکچر لراغلم په پکچر کې ما فور ایگزامپل دا پکچر یا لیټس چې دا په دغه کې بیک گراوند نشته ما دا سلیکټ کړلو دلته ما شو کړلو دا ما کم کړلو څومره کمالې شي څومره توته په کور یې مرې کم کا فور ایگزامپل دلته مو شو کو دوزه کې مودا را واست چې کوم ځای باندې ته سیټ کوي مو دلته کدا مطلب ته چې یو دلته تاسو ګوره دلته یو آپشن راغلی او دا چې کله مو ایمیج سلیکټ کړو ایمیج سره دا مکمل ټیب راغی زین چې څنګه چې مو دا سیټ کړلو پون ز پون دم را ساينس کې بل تصویر دلته راولم په چینج پکچر باندې مکلیک وکړلو اوکې مکړلو نورمالي د کوم ایمیج دی دا غړ تی په سایز کې مو دا کې غړ کړلو ایڈجسٹ کړلو په دغه باندې مکلیک وکړلو ایگزیکټ مو سره چې وشولو په عموم را لوکیشن باندې دا ایمیج راغی مو سره فور ایگزامپل دا ایمیج وی دا نه باز دل ته راغلم فور ایگزامپل چې دا کوم آپشن دی دا مو چې کړلو دا مو دغه نه ډیلیټ کړلو دا مو چې کړلو ډیلیټ کړلو کوم دا آپشن دی دا مو ډیلیټ کړلو او چې کوم دا آپشن دی دا مو ډیلیټ کړلو زه انزرټ لراغلم په انزرټ کې فور ایگزامپل پکچر باندې مو کلیک کړلو زه ډاونلوډ لراغلم فور ایگزامپل په ډاونلوډ کې دغه کې مو سره ایڈرس ته پوره مختلف کې سم آپشن دی فور ایگزامپل مو دا سلیکټ کړلو دلته دا راغی
اوس د دا چیکم زه دا ریسایز کوم سایز وره کموم دا کارنر نه ونسا په دا باندې ما سره چی وشو سایز یې کم شولو چې څومره یم ته وغواړې چې سایز یې کم کم ما فار اگزامپل دا لاندې راوستو دا مدل ته پلیس کړلو بهر یا پونده چې کوم شیپ دی په دغه شیپ مې کلیک وکړلو انزرټ لا راغلم انزرټ کې شیپ لا راغلم فار اگزامپل ما سره بل کال والا وو که نه ډېر چې دا مونږ ټیلیفون پکې اډ کوو ډېر چې دا پر دا آپشن پکې اډ کوو په دغه باندې یا دغه ټیلیفون شولو یا چې کوم هم پکې سلیکټ کړي فار اگزامپل ما دا سلیکټ کړلو دا مې سلیکټ کړلو دغه له زه شیم وکړلو سایز مو والا کم کړلو غلط شو لږه شي بجلی والا لږه چې تېر وتل بجلی هغه دی که نه نشته سوچ پکې که شته پکې راوی باساتې راوی باسه نه نه لیپټاپ څه له سېزي یو له ګروپو لیپټاپ دی بیا څوک اخلي خدام وشولو فار اگزامپل دلته ما سره دا خیر دی بس دا ختمو صرف دغه پکې راولو فار اگزامپل یې دغه نه بعد ما سره چې شی ایمیل والا آپشن دی دا مو راوستو دا مو چې کړلو په سایز کې مو مینیمایز کړلو څومره مینیمایز کېږي دا مره مینیمایز په وړو کې دا ما سره راوشو د دغه ځنه مو سلیکټ کړلو دلته کوم ځای کې چې ایمیل والا آپشن دی دلته مو راوستو او دلته مو پلیس کړلو فار اگزامپل دلته دا راوشي زه راغلم انزرټ له انزرټ کې شیپ له راغلم ای شیپ نه بعد فار اگزامپل ما سره دلته که فیسبوک والا کوم یو دی دا لیټس ما سره فیسبوک امیج دی نو ابیشتی ته درې کدا ابیشې سره دا شلیکي ابیشې سوچ ترخیه یې سره درې کاس پیچې دا روریک شي یو نه بیا ایسی نشي نه دغه بجلی کې اسی مار وخت مسله ای نه دلته اے سی او ڈی سی دوړم دی دیوا تخته دا وړو کې یغه ولا دا فار اگزامپل ما سره راغلل کنټرول اس باندې مې سیو کړل واپس لاړلم فایل لا سیو سره به په پی ڈی ایف کې سیو کوم فار اگزامپل ډیسکټاپ باندې دلته د لټ شی ور کم زمو مثال 1 مو ولا ور کړلو په ټیپ باندې بٹن باندې مو شي کې په پی ډی ایف کې مو دا سیو کړلو سیګورو چې دلته په پی ڈی ایف کې دا مو سره په پی ڈی ایف کې سیو شولو اوس په دغه په بل کې ډیفرنس ګورو چې په هغه په دغه کې دا پیلا دی دا دویم دی فار اگزامپل دا مو چې کړلو مینیمایز مکړلو دا په دغه ځنه زه بند کړم راغلم دلته دا چې کوم سافټویر دی ال ډی کولاو دی دا به زه راونسم په دغه کې به ننه پرېږم سیکنډ نمبر چې کوم دی دا زه نه غواړم چې ما سره کار وکړي زه فلحال دا غواړم چې شي کې غواړم فار اگزامپل په دغه شکل کې غواړم اوکې مې کړلو اوپن شولو دلته ما سره څه شی وشولو دا اوس څه شی وشولو په دا شکل کې راغلو نو په دا طریقه باندې تاسو څه شی کړی شو دا اسکیپ بټن په کومې سره جی څه شی اسکیپ بټن دا ای اس سی مور کې دا نشته ځکه هو اصل کی